ملګرو بندیوانو او رګزر صاحب لیکي وایي په غرونو واوره وسوله سیلۍ یخه چلیږي. په غرونو واوره وسوله سیلۍ یخه چلیږي، نن شپه وکړه بلبلې په شیبو باران وریږي. او وایي باران بې حده زیاتې مازدیګر دی لمر ډوبېږي، تیاره په غرونو راغله مرغۍ راواپس کېږي. په دې وخت کې چې ته لاړه سې ابۍ به دې قارېږي. په دې وخت چې ته لاړه سې ابۍ به دې قارېږي، نن شپه وکړه بلبلې په شیبو باران وریږي. وایي ابۍ به مې قصه وکړي قصې راستا خوښېږي، وجود به دې کوکله سي ګلګرې راورېږي. زموږ کټونه بچ دي که کوټې مو راڅڅېږي، نن شپه وکړه بلبلې په شیبو باران وریږي. وایي نه زما خفه نسې مړه بیا به چېرته راسم، دا ستاسو کره شپې له خامخا به چېرته راسم، دا ستاسو د کوترو اوازونه مو خوښېږي او نن شپه وکړه بلبلې په شیبو باران وریږي. وایي قسم چې خفه یمه چې ستا نه جدا کېږم، خو سبا له به اسکول ته ځم د مس نه مې یېرېږم. ته ولې ژړغونی سوې او اوښکې دې بهېږي، نن شپه وکړه بلبلې په شیبو باران وریږي. وایي ځه ښه د کور ته ولاړه سه چې بد کښې دې اودسې، او چې ګرمو تولایانو او کمبلو کښې توده سې. زموږ کور هدیره ده دلته څوک نه خوشحالېږي، زموږ کور هدیره ده دلته څوک نه خوشحالېږي. ای نن شپه وکړه بلبلې په شیبو باران وریږي. او وایي ابۍ مې راته وویل دا څه کړې بندیواله، څوک دومره منتونه چاته نه کوي نادانه. رخصت یې کړه په غرونو شېبې راغلې واورې لوېږي. ابۍ مې راته وویل دا څه کړې بندیوانه، څوک دومره منتونه چاته نه کوي نادانه. رخصت یې کړه په غرونو شېبې راغلې واورې وریږي، او نن شپه وکړه بلبلې په شیبو باران.